د کاپ شلمه د فرهنګي میراثونو ورځ د اطلاعات او کلتور وزارت اړوندو ادارو له لوري په ځانګړو مراسمو سره ونمانځل شوه. مسؤلینو وویل چې لرغوني او فرهنګي آثار زموږ د هیواد د ملي هویت څرګندونه کوي چې تئاتر، سینما، لرغوني ځایونه او نور اړوند آثار پکې شامل دي. 20 هود روز میراث‌های فرهنگی بود. طوری که به شما بهتر معلوم است میراث‌های فرهنگی از دو بخش تشکیل شده. یکی میراث‌های ملموس و دیگرش غیر ملموس. در بخش‌های هنرهای ملموس بر شما بهتر معلوم است که آبدات تاریخ است، مساجد است، باغ‌هاست و جایهایی است که اعمار شده. و در غیر ملموس پروگرام‌هایی است که اسمش قابل لمس نیست که عبارت از تئاتر است، موسیقی است و بخشی که بخش هنرهاست، بخش هنرهای تجسمی که هر دو بخشش در بر میگیره، هم ملموس و هم غیر ملموس. د هنرستان رئیس محمد هاشم زیاته کړه چې د کلتوري میراثونو او لرغونو آثارو د ساتنې او هغې ته زیان نه رسول د هر هیوادوال دنده ده او باید هغه میراثونه په ښه توګه وساتل شي. این رسالت تمام مردم افغانستان است تا از میراث‌های خود حمایت و حفاظت بکنند و توجه خاص به او مبذول داشته باشه. طوری که به شما معلوم است در طول جنگ‌های متواتر و متداوم اکثرا آثار هنرهای تجسمی از بین رفت و به سرقت رفت و ما داشته‌های خود از دست دادیم. حالا چطور میتونیم ما از او حفاظت بکنیم، حمایت بکنیم و باید با هنرمندای خود توجه صورت بگیره. وقتی که هنرمند نباشه آثار از کجا تولید میشه؟ باید آثار هنرمند تولید بکنه، آثار به وجود بیاوره و آثار به انظار مردم به نمایش بگذاره. د یادونې وړ ده چې د فرهنګي میراثونو ورځې په مناسبت ځانګړی نندارتون هم جوړ شوی و چې بېلابېل هنري آثار او انځورونه پکې نندارې ته وړاندې شول.